بسم الله الرحمن الرحیم د فیزیولوژي په لیکچر سیریز کې موږ نننی ټاپک دی پروټوپلازم. پروټوپلازم موږ څنګه ډیفاین کولی شو؟ دلته ما د سیل یو فرضي ډایګرام دا ډرا کړی دی چې دې چې کوم اوټر باونډري دا دغه سیل ممبرین ده. د سیل ممبرین په داخل کې یا د سیل ممبرین دننه چې څومره میټیریل په سیل کې موجود دي د ټولو ته کمباینډلی دې ته مونږه د پروټوپلازم اصطلاح استعمالو. بیا پروټوپلازم بنیادی دوه برخې لري چې یو ته مونږ وو سایټوپلازم او بل دی نیوکلیوپلازم. سایټوپلازم دا د پروټوپلازم کومه برخه ده؟ دلته په دا سیل کې ما چې د سیل کومه اوټر باونډري ده دغه سیل ممبرین دی او بیا په دې منځ کې دا سټرکچر چې دی دې ته ویل شي نیوکلیس. نیوکلیس دا په خپله ایدې نه چار چاپیره دا یو ممبرین تاو دی چې هغې ته نیوکلیر ممبرین ویل کېږي. نو دغه ریجن چې د سیل ممبرین او د نیوکلیر ممبرین ترمنځ دی دې ریجن ته دې ایریا ته چې په دې کې څومره میټیریل دی دې ته سایټوپلازم ویل کېږي. راځو نیوکلیوپلازم ته. نیوکلیوپلازم ډیره ساده خبره ده. د نیوکلیر ممبرین په داخل کې چې په نیوکلیس کې څومره میټیریل دی دغه ته کمباینډلی نیوکلیوپلازم ویل کېږي. ها اوس موږ په خپل نوبت سره اول راځو د سایټوپلازم په دې باندې مفصل بحث کو، وروسته بیا موږ د نیوکلیوپلازم نه یادونه کوو. سایټوپلازم لکه مخکې چې ما وی چې میټیریل in between cell membrane and nuclear membrane، یعنی ټول هغه میټیریل چې د سیل ممبرین او د نیوکلیر ممبرین دې په منځ کې پراته وي دغه ټول میټیریل ته دغه ته موږ سایټوپلازم وایو. کمپوننټس یا اجزاوي چې سایټوپلازم په خپل ځان کې د څو اجزاوي لري. نو سایټوپلازم بنیادی څلور کمپوننټس یا اجزا لري چې په هغې کې اول جو سایټوسول، دویم دی سایټوسکلیټن، دریم دی سایټوپلازمیک انکلوژنز او څلورم کمپوننټ د سایټوپلازم هغې ته ویلی شي آرګینلز. ښه راځو اول دې ټولو باندې یو اوورویو کوو، یعنې چې لنډه یادونه تنه کوو. اول کمپوننټ ته چې هغه سایټوسول دی. د هغې نوم نه څرګنده ده چې سایټو نه مراد سیل دی او سول نه مراد سولوشن دی، یعنی دا به د سایټوپلازم لیکویډ یا مایع پورشن وي. په سایټوپلازم کې په دې ایریا کې چې کوم لیکویډ پارت دی، کوم لیکویډز پکې موجود دي هغې ته موږ سایټوسول وایو، چې په دې کې مختلف قسم میټیریل یا به په حل شوي شکل کې موجود وي او یا به په سسپینډډ فارم کې موجود وي. دویم کمپوننټ د سایټوپلازم هغې ته ویلی شي سایټوسکلیټن. سایټوسکلیټن لکه چې دغه نوم نه واضحه ده دا به سکلیټن وي د سایټ یعنی د سیل. دا چې سکلیټن دی یا فریم ورک دی یا موږ ته ډانچه وو، نو دا د سیل ډانچه ده او سیل مختلف پارټس دغه ته به اډانه دی سکلیټن ورکړي وي. د سیل سکلیټن یا سایټوسکلیټن چې ورته موږ وو هغه بنیادي درې برخې لري چې یو ته ویلی شي مایکرو فیلامنټس، بل دی انټرمیډیټ فیلامنټس او بل دی مایکرو ټیوبیولز. دا درې واړه برخې چې مایکرو فیلامنټس دي، انټرمیډیټ فیلامنټس دي او مایکرو ټیوبیول دي په ټول سایټوپلازم کې په سکیټرډ یعنی په خواره واره شکل کې موجود وي. دلته ما یوازې د پوهېدو دپاره د هر یو دپاره یو شکل رسم کړی دی چې مایکرو فیلامنټس دا تر ټولو په سایز کې یا په قطر دې تر ټولو وړوکي وي، ورپسې چې قطر یې زیات وي هغه انټرمیډیټ فیلامنټس دي او تر ټولو زیات قطر د سایټوسکلیټن چې کوم کمپوننټ یا جز دی هغې ته ویلی شي مایکرو ټیوبیولز. خو دا خبره په یاد ساتل پکار ده چې که مایکرو فیلامنټس دي که انټرمیډیټ فیلامنټس دي هغې په داخل کې به حالیګا یا سپیس نه وي، خو دا چې د مایکرو ټیوبیل برخه ده د سایټوسکلیټن نو دې په داخل کې به سپیس یا خالی ځای موجود وي. دریم کمپوننټ د سایټوپلازم هغې ته ویلی شي سایټوپلازمیک انکلوژنز. سایټوپلازمیک انکلوژن کې
مختلف قسم کیمیکل کمپاونډز هغه په خواره واره شکل په سایټوپلازم کې موجود وي چې هغه کې موږ سره پروټینز دي کاربوهایډریټس چې لکه فار ایگزامپل په لیور سیل کې کاربوهایډریټس هغه د ګلایکوجن ګرینیولز په شکل کې موجود وي په سایټوپلازم کې هغه ته موږ سایټوپلازم انکلوژن وو بل موږ سره لیپیډز وي هغه سایټوپلازمیک انکلوژن کې دي او په بعضې سیلز کې بعضې کلرډ میټیریل یا رنگدار میټیریل چې هغې ته په میډیکل ټرمز کې پیګمنټس ویل کېږي هغه موجود وي نو پروټینز کاربوهایډریټس لیپیډز او پیګمنټس چې هغه په سایټوپلازم کې په خواره واره شکل کې لکه دلته کې ما په مختلف رنګونو کې دغه انکلوژن هغه ډرا کړي دي دغه ته ویلی شي سایټوپلازمیک انکلوژنز څلورم کمپوننټ د سایټوپلازم هغې ته ویلی شي organelles دا organs دي واړه organs دي چې په سایټوپلازم کې موجود وي او هر یو organelle یا دغه واړه organs چې دي دا ځان ته خپل خاص یو یا څو کارونه هغه سرته رسوي بنیادي که سټرکچر ته دوی مونږ وګورو نو د سټرکچر د نګاه نه organelles یې مونږ سره په سایټوپلازم کې په دوه ډوله دي یو هغه organelles چې هغه هغې نه چارچاپېره به ممبرین تاوي چې هغې ته مونږ ممبرینس organelles وو لکه دلته مونږ یو شکل ډرا کړی دی د مایټوکانډریا یو organelle دی په سایټوپلازم کې موجود وي او دا دې نه چارچاپېره دوه ممبرینز تاوي چې یو ته مونږ اوټر ممبرین او بل ته انر ممبرین وو یا انډوپلازمیک ریټیکولم یا ګالجي اپریټس دا ټول د ممبرینس organelles مثالونه دي دویم قسم organelles هغه دي نان ممبرینس organelles لکه دغه نوم نه څرګنده ده چې دا به organelles وي خو ممبرین به نه لري دې موږ سره ټیپیکل مثال هغه په سایټوپلازم کې رایبوزومز دي رایبوزومز پروټین سینتھسایزینګ سټرکچرز دي یا organelles دي چې دې نه چارچاپېره ممبرین نه وي موجود نو موږ سره بنیادي organelles هغه په دوه ډوله شوه یو چې ممبرین لري چې موږ ورته ممبرینس organelles وو او بل هغه organelles چې هغه ممبرین نه لري هغې ته موږ نان ممبرینس organelles وو